السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګرانو پښتنو د نوې ویډیو سره تاسو سره مخاطب یم چونکی اورز دوه ګپ پکې راغی او نیوز نو مې لاو شو خو نن ډیر زیات یو اهم ټاپک د خپل کتونکو سره کوم او نن نه ډیر لازمی ویډیو چې زما کتونکو ټول خپه شوق سره دا ویډیو وګوري او په شوق سره دا ویډیو د ځان سره سیو هم کې مریج بده کې یو څو ډیر زیاتې مطلبي خبرې دی واغ ټولو کتونکو ته هم دا خواسته چې ویډیو در نسومره کې دی شي مخ کې شیر کې خخه کمنټس په ویډیو لازمی دی چې دا وکړي مریج نن بر فلم په حواله مونږ یو اهم ټاپک چیرو دا پروډوسران دا هغه ډایرکټران بابا کې هم منشن کوو په دې کې او خاص کر زما د کتونکو نه هم یو ګیلا ده ویډیو را سره پوره وګورئ چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خلاصو د نن نه غالبا یو دوه هفتې مخکې ما یوه ویډیو اپلوډ کړې په هغې هم در سره یو څو خبرې هم کوم او خاص کر په دې نننۍ ویډیو کې به دا هم دا کتونکو نه ګیله ما په دې یاده کړه چې کتون کې راځي ویډیو ګوري منټ وګوري یا نیم منټ وګوري به کمنټس کوي او دا تپوس کوي چې یاره دغه ویډیو او لینک په کوم ځای کې چې زره کوم فلم اپډیټس وکړم یا د ویکلی اپډیټس مونږ وکړو په هغه کې به کتون کې کمنټس کوي چې یاره په پلان کوي سینما کوم فلم لګېدلې او ویډیو فورن وګوري نو یو خو دغه ګیله ده ورې چې د لینک او دغه ویکلی اپډیټس چې ویډیو څوک فورو وګوري نو په هغه مقصد پوه شي چې یاره لینک چرته دی او په کومه سینما کوم فلم لګېدلې یو خو د کتونکو نه دغه ګیله ده بله زما کتونکي دا سیدی چې ډیر ان سبسکرایب دي راځي ویډیو خګوري خو چینل نه سبسکرایب کوي نو هغه ته دغه سپیشل خواسته چې کم نوی کتونکي دي راځي ویډیو خوښوي ګوري نو سبسکرایب لازمی کوي او خخه کمنټس راځو مین ټاپک طرف ته چې زه د یو فلم په حواله سره اپډیټس بریکنګ نیوز سمونږ ته میلاو شي کو په الیګل طریقه کو په صحیح طریقه مونږ د کتونکو سره ویډیو کو په هغه ویډیو کې مونږ دا خبره مینشن کو چې یاره دا ویډیو پته نه لګی چې سمرا ټایم کې دغه فلم ډیلیټ کیږي چې په الیګل طریقه باندې ریلیز او په سمرا ټایم کې نو هغه کتون کې ویډیو به کتلی او بیا کمنټس او په واتس اپ او کالونه او دغه حلا به تر دغه کوي الکه ما په ویډیو کې دا خبره کړې چې شیز د غلا ده او تاسو فورن د ځان سره ډاونلوډ کړئ نو به ډیر کتون کې دغه ګیله کوي چې یاره په فلم دی ویډیو کلی دا هاسې لګیا خو ویډیو اول تاسو کمپلیټلی وګورئ چې په ویډیو کې ما څه ذکر کړی دی څه مې ویلي دي چې یاره په دغه ویډیو کې ما د کوم فلم په حواله خبرې اترې کړې دي نو هغه دا نه الیګل طریقه باندې چې فلم یو اپلوډ شي نو هغه بیا داسې ده چې په لس منټه کې هم ډیلیټ شي په نیمه ګنټه کې هم ډیلیټ شي ورځ موالی نیمه ورځ موالی دوه ګنټې موالی درې ګنټې موالی دا پته نه لګي چې هغه پروډوسران هغه ډایرکټران هغه د فلم اونر ته دغه اطلاع ورسي نو هغه فلم سټرایک کې مکمل دی یوټیوب نه ختم کی بله او په دغه الیګل طریقه باندې چې ضرورت کې یو فلم په حواله ویډیو کوم نه هغه پکې ډیر چې کوم اونران دی هغه پکې ماته دمکې نه هم راکلي چې ته فلم سپورټ کې نه ته فلم خرابې چې په یو الیګل طریقه باندې یو فلم ریلیز شي تاسو په ویډیو وکړي نو ما دا به دغه دم کې نه ملاو شي ګنه تاسو لاړ شئ د فری فلم د طرف نه ماته په کمنټس کې هم خبرې ترې شي په میسنجر کې ماته هم دغه طرف نه اطلاع ملاو شو چې را ته په دغه باندې ویډیو مکوا خو زر دغه پروانه کوم زر خپل کوتونکو د فار دغه اپډیټس دغه ګډ نیوز دغه راوړم او دغه سره شریکوم یو خدا خبره ده ټیک شو بیا مین ټاپک ترا زو د پروډوسر او د اونر نه زمنګا ویډیو بلګ وګدی ګم خدا غي ما زر غواړم نن ډیر ژر یو اهم ټاپک ته بل ما ستاسو سره یو اپت دو مخ کې یو ویډیو شریک کړي و چې 7 منټ غالبا و چې مال پښتو فلم انډستری مکمل طور باندې خاتمه شو ولی چې په تمنیل باندې ما دغه خبر لیکل او په ویډیو کې ما دغه ډیسکشن هم کړو ولی چې فلمونه اوټ شي غالبا 60 څوک 60 یا 150 پچاس یا 165 یا دغه فلمونه اوټ شي دي پته نه لګي مونږ ته خو مخه ته نه دی راغلی چې کوم فلمونه به اوټ شي او کم بنای دا اوټ شي څنګه دی او دا ولې اوټ شي دي
ډیر کسان دغه سوال کوي چې دا په څه طریقه وچی وي سینما والا په خپله اوټ کلی دي یا په سینما کې دغه شان داسې کسان دي چې هغو دا فلمونه را پټ کلی دي اوټ کلی دي صحیح حساب دی نو د هغې چې کومه اطلاع کوم موږ ته رایې راغلې ده څوک خدا وایي چې یاره د خپل د اکټرانو یا په دې ډایرکټرانو کې د یو بل کینه او بغض ډیر سیوا دی یو د یو فلم اوټ کوي او بل د بل فلم اوټ کوي یو خدا خبره ده او بل د سینما نه دا فلمونه را اوټ کول او دا را پټول دا دغه چې څوک یې را پټوي نو هغه به ځان ته څه وایي ولې چې په سینما کې کوم چیک ان کیږي او خاص کر بیا دغه زګي ته چې رسې نو د ډیرو دغه نه به مخکې کیږي ولې چې دغه ډیر زیات ګران کار هم دی او دغه هم دی دغه په دې باندې پروډوسران هم خفه دي چې یاره فلم به موږ نه جوړو فلم لاړ خطه خراب شو فلم دا چل دی او هغه چل دی خو راځو د پروډوسرانو نه او دغه خبرې خو چې کومې ما وکړلې دغه نن سبا روانې دي ټیک شوه بیا کتونکي هم دا غواړي او پروډوسرانو نه زموږ هم دا سپیشل ریکوست دی چې د 1998 نه راواله تر 2023 دا د 24 سټارټېدو والا دی چې په دې کې کم از کم زما د اندازې مطابق 400-500 فلمونه به ټوټل د ارباز او د شاعر او د اجبل او د جهانګیر د دیو دا فلمونه به پراته وي په دې کې موږ هسټرین د خپلو کتونکو سره شریکو چې په دې کې موږ ته داسې اپډیټس مخې ته راشي چې زه هغه فلم ته سوچ وکم د هغې هغه تاریخ ته سوچ وکم د هغې هغه کال ته زه سوچ وکم او هغه فلم د اوسه پورې نه اوټ شوی نو بیا به خلق مجبور هم شي کتونکي مجبور هم شي نو کتونکي مجبور هم شي ولی چې د هغه سن د 1999 او 98 نن تر اواله ته 2023 او 24 خیر د 2015 نه دیخوا خیر د غنی وی دي کم از کم د 2001 2002 2003 2004 2005 د دې کلونو د فلمونه تاسو ولې نه ریلیز کوئ په صحیح طریقه دومره فلمونه فراتری چې هم هر پروډکشن والا په میش کې یو فلم ریلیز کین هم په لس کاله کې نه ختمیږي دومره فلمونه پراتری دا سه پکې منګا اوریدلی چې د بدر سه مرحوم داغیم پکې دا سه اوسو فلمونه فراتی دي د شاهد فلم پروډکشن سره او د دغه صابرینا والا سره د آینا والا سره دا سه فلمونه فراتری چې غم تر وسه پوری نه دی ریلیز شوی نو موږ به دا غزړو سه کیلاو نو زما په خبرو کې څوک خپه شوی دا غنه معذرت غواړم دا زما پرزو چې ما یې زکتون کوله دغه یو څو خبرې دي دا ډېرې لازمي دي دا ډېرې اهم دي او خاص کر پروډوسر او خاص کر بیا شاهد فلم پروډکشن ته سپیشل درخواست دی سپیشل درخواست دی او ریکویسټ دی چې داغه پروډکشن دومره زاړه فلمونه پراته دي هغو ته تاسو سوچ وکړئ چې په شاهد فلم پروډکشن یا په ایک افیشل باندې دا هغو چې کوم فلمونه ریلیز شوي نوي به ریلیز شوي د 2015-16-14 دغه فلمونه به ریلیز شوي او د دغه زاړو فلمونو اړول پته نه لګي نه ریلیز کیږي نو هغو ته دغه سپیشل ریکویسټ په دې ویډیو کې نور خو موږ څه نشو کولی ویډیو د کتونکو په واسطه ده چې هغو کمنټس وکړي مخکې ویډیو شیر کړي او دا ویډیو مخکې شیر کړي نو هغو ته دا سپیشل دغه خواست دی چې کم از کم تاسو په دویمه میاشت په درېیمه میاشت په دغه زړو فلمونو کې خو یو ریلیز کوئ ډېر زیات فلمونه پراته دي تاسو به پیسه کوئ دغه یو څو خبرې چې ستاسو سره مې شیر کړي عثمان راکړو اجازه تلویل